صنعتي پراختیا د اقتصادي ودې د کارموندنې او ملي ځان بسیاینې له مهمو بنسټونو څخه ګڼل کیږي. د همدې موخې لپاره په پروان ولایت کې د هیواد د سمنټو د تولید د دویمې سترې فابریکې د جوړولو چارې پیل شوې. هغه پروژه چې تمه ده د کورني تولید په پیاوړتیا او د ودانیزو اړتیاو په پوره کولو کې مهم رول ولوبوي. د شاوخوا 90 میلیون ډالرو په ارزښت د جبل سراج د سمنټو د تولید دویمې سترې فابریکې د جوړولو چارې د ملي پراختیا شرکت له لوري پیل شوې. ټاکل شوې ده چې دا پروژه په 3 کلونو کې بشپړه او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. یا د فابریکه چې د پروان ولایت په جبل سراج ولسوالۍ کې جوړیږي په شپه ورځ کې به د 15,000 ټنه سمنټو د تولید ظرفیت ولري او د هیواد د ودانیزو اړتیاو یوه مهمه برخه به پوره کړي. دا هغه پروژه ده چې ان شاء الله د اقتصادي پرمختګ، صنعتي ودې او ځان بساینې د نوي فصل پیل به وي. هیڅ یو هیواد له صنعت، تولید او پانګونې پرته دوامداره پرمختګ ته نشي رسیدای. له نیکه مرغه افغانستان نن د کلونو ناامنۍ وروسته د پانګونې، سوداګرۍ او اقتصادي فعالیتونو لپاره مناسب او خوندي چاپیریال لري او همدا امنیت د هیواد د اقتصادي ودې تر ټولو ستره پانګه ده. د پرانست غونډې پر مهال د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند وویل د دې فابریکې جوړېدل یوازې د یوې صنعتي پروژې پیل نه دی، بلکې د افغانستان د صنعتي ودې، اقتصادي ځان بسیاینې او کورني تولید د پیاوړتیا پر لور یو مهم ګام دی. د نوموړي په وینا د ورته صنعتي بنسټونو پراختیا به زرګونو هیوادوالو ته د کار زمینه برابره کړي، د سمنټو واردات به راکم او د صادراتو د زیاتوالي لپاره به هم زمینه مساعده کړي. دا پروژه یوازې د یوې فابریکې بنسټ نه دی، بلکې د افغانستان د صنعتي ودې، اقتصادي خپلواکي، د کورني تولید د پیاوړتیا او د هیواد د راتلونکي سوکالۍ لپاره یو ستر ګام دی. صنعت د هر هیواد د اقتصادي ځواک اساسي برخه ګڼل کیږي. هغه هیوادونه چې خپل صنعتي بنسټونه یې پیاوړي کړي، اقتصادي ثبات ترلاسه، ترڅنګ یې د بیکارۍ په کمولو، د صادراتو په زیاتولو او د خلکو د ژوند د کچې په لوړولو کې یې مهم سترې لاسته راوړنې لرلې دي. بلخوا د جبل سراج اوسیدونکي د دې پروژې هرکلی کوي او وایي د یادې فابریکې په جوړېدو سره به د سیمې اقتصادي فعالیتونه پراخ، د کار فرصتونه زیات او د خلکو ژوند ته به نوې هیلې وروبخل شي. دوی له حکومت غواړي چې د هیواد په نورو ولایتونو کې هم ورته سترې صنعتي پروژې پیل کړي. ما خوش هستیم که فابریکه با تولید 5,000 خرید سمنت اینجا آغاز و کار میکنه. از افتتاح ازی بسیار خوش شدیم و مردم بسیار بیکار است در ایران و پاکستان و کشورهای خارج به خاطر کار میره. مگم ازی که در وطن خود ما، در ملک خود ما اشتغال جایی پیدا شود یا کار کنم، مردم آرام بشه و دیگر ما خوش هستیم که مثل از اینمی فابریکه، چندین فابریکه نساجی ما امیال تخریب از بعد تو هم آباد شود، بیام خیلی که کار برای مردم پیدا میشه. اولا ما از بزرگان امارات اسلامی افغانستان صمیمانه قدردانی میکنیم که این انتخاب در ولسوالی جبل سراج ولایت پروان آوردن و این را زمینه ساز، زمینه رشد اقتصادی و اشتغال جایی به جوانا و اهل کار و اهل فن شده و تقاضای ما همی است که همی پروسه در سطح سر کشور در تمام ولایاتی که همی امکانات از لحاظ معادن داشته باشه همی را ایجاد بکنن که سبب اشتغال زایی به تمام ملت افغانستان شود. د چارواکو په وینا په دې فابریکه کې به د کلینیکر تولید او د سمنټو بسته‌بندي په بشپړ ډول د هیواد دننه ترسره کیږي چې له امله یې د تولید لګښت راکم، د وارداتو اړتیا محدوده او کورنۍ صنعت لا پیاوړی شي. د پروژې په ډیزاین کې د چاپیریال ساتنې معیارونه هم په پام کې نیول شوي څو د تولید پر مهال د هوا د ککړتیا مخه ونیول شي.
کارپوهان باور لري چې د دې ډول سترو صنعتي پروژو پلي کېدل د هیواد د اقتصادي ودې، د خصوصي پانګونې د هڅونې او د دوامدارو کاري فرصتونو د رامنځته کولو لپاره مهم ګام بلل کیږي.